سلامونه نیکی خیلی و احترامات قدرمند استاد ورور محمد کاشف یم او تاسو ګورئ جندیش نغر ټي وي قدرمندو د شاعرۍ په دغه سلسله کې را سره یو ځوان شاعر میلمه دی راغلی دی جندي ته ډېره زیاته مننه کوم چې موږ له وخت راکړو نصیر نادان را سره په ننني پروګرام کې میلمه دی ښکلی شعر لیکي ښکلی غږ راوړي دغه تاسو سره معرفي کوو نصیر نادان دی پښتنو ته خپله پوره نامه وښایه او دا ورته څرګنده کړه چې شاعري م د کوم وخت نه شروع کړه. ډېره مننه اول خو ستاسو کاشف خان وروره ستاسو د پاڼې م ډېره مننه چې موږ له م دومره وخت راکړه په دې لنډ تنګ وخت کې. زما خو خپل نوم چې کوم دی نصر الحق دی او د ادب په دنیا کې مې نصیر نادان نوم دی فلحال او شاعري تقریبا چې د 2016 نه کومه او ادب دنیا ته راوتي یو او لا شاګردان یو. ما ته خو پته ده چې تاسو ډېر ښه شعر لیکئ او یو نوی انداز راوړئ مینوال ته څو شعرونه ډالۍ کړي. په قربان کاشف جان وروره څو شعرونه دي چې څنګه چې خپل ځان رانه هېرېږي نه څنګه چې خپل ځان رانه هېرېږي نه داسې مې جانان رانه هېرېږي نه او وایم چې په څه حساب به راشي دا وایم چې په څه حساب به راشي دا امن او امان رانه هېرېږي نه او زار د شمه عشق عجیبه سي زار د شمه عشق عجیبه سي مرمه خو ارمان رانه هېرېږي نه او را به وړم چې ښار ته کله لاړ شمه را به وړم چې ښار ته کله لاړ شمه تاله به پیزوان رانه هېرېږي نه او را به وړم چې ښار ته کله لاړ شمه تاله به پیزوان رانه هېرېږي نه تا باندې ګوا دي تاریخونه ټول ستا پوښتونه شان رانه هېرېږي نه مننه تا باندې ګوا دي تاریخونه ټول ستا پوښتونه شان رانه هېرېږي نه او کال په کال مې جاړي په نیټه د مرګ کال په کال مې جاړي په نیټه د مرګ وایي چې نادان رانه هېرېږي نه. څو شعرونه نور هم چې لاو شوی یم د غم په سمندر کې د وفا نښې مې نشته په دلبر کې او داسې مه وایه چې غم نه دې بېغم یم داسې مه وایه چې غم نه دې بېغم یم په ماښام کې د یادوم هم په سحر کې او ژوند مې ټول ستا د ښایست په طلب تېر کو ژوند مې ټول ستا د ښایست په طلب تیر کو ژوند مې ټول ستا د ښایست په طلب تیر کو څه جواب به ورکومه په محشر کې او چې بچي مې لږ د نورو د سیالۍ شي چې بچي مې لږ د نورو د سیالۍ شي زه به واغوندم زړې جامې اختر کې او زندگی خو بس په امن کې م تېرېږي زندگی خو بس په امن کې م تېرېږي زندگی خو بس په امن کې م تېرېږي چې پښتون موندلې سا خیر په شر کې د دیاړۍ نه چې راځم زرې زرې یم ما ته مور زما ولاړه وي په ور کې دا خو یو ځلې بیا ووایه د دیاړۍ نه چې راځم زرې زرې یم ما ته مور زما ولاړه وي په ور کې هغه هم را سره وکړه تر مقصده هغه هم را سره وکړه تر مقصده چې ملګری مې ګڼلو هر ډګر کې رقیبانو باندې سرې لمبې وي پورې چې نادان ته شعر ډالۍ کړم مازدیګر دا خو یو ځلې بیا ووایه رقیبانو باندې او که نه رقیبانو باندې سرې لمبې وي پورې چې نادان ته شعر ډالۍ کړم مازدیګر کې ډېر ښه ډېر ښه قدرمندو تاسو ته خو ما وویل چې نادان ډېر ښه شعر لیکي او نوی خیال راوړي خاص کر د دغې ځوانانو دپاره. ډېره مننه کاشف جان وروره څو شعرونه نور هم درته ویمه چې ځان نور د هرې بدې ښې وباسم ځان نور د هرې بدې ښې وباسم کډه مې بس ستا د کوڅې وباسم چې ستا یاري دومره غربت کې غواړم چې ستا یاري دومره غربت کې غواړم ښکاري د خپل څادر نه خپې وباسم د خپل څادر نه خپې وباسم ډېر ښه دی دا خو بیا ووایه چې ستا یاري دومره غربت کې غواړم ښکاري د خپل څادر نه خپې وباسم بې ارامي ده د جانان له غمه چغې به ولې نه د شپې وباسم دا خو بیا ووایه جي بې ارامي ده د جانان له غمه چغې به ولې نه د شپې وباسم که په قلار نه شوې نو واوره زما زړه په خپل لاس دې د سینې وباسم مننه که په قلار نه شوې نو واوره زما زړه په خپل لاس دې د سینې وباسم مسلماني په چا کې نشته خلکه ځکه خو هر وخت توبې وباسم مسلماني په چا کې نشته خلکه ځکه خو هر وخت توبې وباسم نادانه ګرانه ده خو ګورم نو زړه نه خیال څنګه د هغې وباسم مننه او دوه روماني شعرونه درته وایم چې په تا پسې مې زړه چوي د خفګانه لیونۍ
غمونو دې په ژوند کړه مستومانه لیونۍ او یقین وکړه په دې کې د دیدن بیا له مزه وي یریږم نه په دغې د باران لیونۍ ته صبر شه د هر سوال جواب درله درکومه ته لاس خو مې لږ لر که د ګریوانه لیونۍ هغه ستا په دیدن پسې د ځانه ملنګ جوړ کړو هغه ستا په دیدن پسې د ځانه ملنګ جوړ کړو ته بیا هم لا ګیلې کړې د نادانه لیونۍ ګیلې کړې د نادانه لیونۍ مننه ډېره زیاته مننه د بل پروګرامو پورې خپل کوربه کاشف له ورکړي اجازت د لوی الله په امان